ديارلس کاله کېږي چې قدم په رسمي او غیر رسمي ډول خپل فعالیت ترسره کوي. قدم موسسه په مختلفو برخو کې کار کوي چې دغه جملې څخه د مایکرو فینانس کوچنی پروژې دي چې د ګران هیواد اړمن او بېوزلو کورنیو ته یو کوچنی کاروبار برابرول دي چې د دغې لارې نه دی د خپل ژوند چارې په اسانه په مخ بوځي. هغه یتیمان چې د درس او تعلیم علاقه ولري د کور د اقتصادي مشکلاتو له وجې نشي کولی چې خپل تعلیم په مخ بوځي، قدم موسسه هغه یتیمان په نښه کوي، دوی ته د تعلیم زمینه برابروي او د کور کفالت یې هم په غاړه اخلي. په هغو ساحو کې چې د پاک او صحي اوبو مشکلات وي، قدم موسسه په هغو ساحو کې پاک او صحي ساګانې وباسي تر څو زموږ او ستاسو هیوادوال له دغه پاک او صحي اوبو مشکلاتو څخه خلاص شي. طبیعي آفات لکه څنګه چې د نوم نه معلومه ده، یو طبیعي پیښه ده. قدم موسسه خپلو هیوادوالو سره د لاسنیوي او غمرازۍ په برخه کې مرسته کوي. د ځوان بېوزله قشر د ځان بسایینې په ډګر کې قدم موسسې حرفوي مرکز پرانیست. په یاد حرفوي مرکز کې څلور حرفې په نظري و عملي ډول باندې ښودل کېږي، چې یو د موبایل جوړولو ده، یو د سولر لګولو ده، یو د خیاطۍ برخه ده، او اخیرنۍ د کمپیوټر زده کړه ده. قدم موسسه په مختلفو برخو کې نور هم خپلو هیوادوالو سره مرستې کوي. په نشئی توکو روغ د وګړو سره ژمنې البسه کومک وکړه، جومات سره مرسته، مکتب سره مرسته، او خپلو غریبو هیوادوالو سره نغدي کومکونه هم ترسره کوي.